ملګرو نن در سره په ټیک ټاک لږ حقیقت شیر کوم. نن سبا چې څه روان دي زموږ په خیبر پښتونخوا کې، هغې نه به تاسو خبر یئ. که نوی خبر نو زه تاسو داسې خبروم لږ. که تاسو ټیک ټاک طرف ته راشئ او دلته وګورئ څه قسمه چلونه کېږي د هلکانو سره، هغه به هم ستاسو وړاندې وي. په سکرین چې کوم هلک تاسو ته ښکاري، کوم هلک ورسره دی، دا د نه د ورور بل خپل وغیره هیڅ هم نه دی، او بس د ځان سره یې ګرځئ. یعنې تاسو د دې کوم ویډیو چې دا هغه کتلی شئ. د دې نه پس که تاسو پې کوم د پښتنو کمنټس دي هغه وګورئ، نو هم ډېرو خلکو چې کوم دی هغه یې غوسه کړي دي. یعنې مختلف قسمه د دې داسې فحاش قسمه ویډیوګانې راځي. که په کومه ویډیو کې تاسو ګورئ دا به ورسره وي. یعنې ډېر زیات د افسوس خبره ده، ډېر زیات د شرم خبره ده چې زمونږ کوم پښتانه چې دي هغه نن سبا راپاڅېده، کوم د قومي لوط کارونه چې دي هغه شروع کړل. اوس به ډېر زیات کسان دا وایي چې آیا دا خو به ورور وي، پلار وي، یا څه به وي. د دې کوم پوره معلومات چې دي هغه مونږ وکړه، هیڅ یې هم نه دی، بلکې د کلي یو کس دی او هغه د ځان سره هغه چې کوم دی ورسره ګرځي. نو ډېر زیات د افسوس شرم مقام دی د دې په هکله باندې. تاسو چې کوم دی بلکې ځان ته لیکل دي ډینجر او داسې خطرناک قسمه حرکتونه، خو زه تاسو ټولو د دې نه خبر کوم چې په ټیک ټاک باندې که مونږ وګورو داسې قسمه کوم د قومي لوط عمل چې کوم دی هغه ډېر زیات په تیزۍ سره دی او روان دی. ډېر زیاته د افسوس خبره ده که نن سبا مونږ په خپل چم ګاونډ کې سوچ وکړو نو هم دا قیسې هغه روانې دي. تاسو ټولو له هغه پکار دي چې په خپل کوم ورونه، ماشومان، کوم بچي چې وي په هغې باندې خصوصي نظر وساتئ چې د داسې بدو خلکو له په لاس ورنشي او د داسې قسمه فتنو نه چې کوم دی هغه په امان شي. نو ډېره زیاته به ښه وي. کوم را روان نسل چې دی او را روان کوم وخت چې دی نو هغه به ټول د دې نه ډک وي. دا څه چې شروع دي نو الله تعالی دې هغه پکې خیر واچوي، ځکه چې ډېر زیات بد حل به بیا هغه وي. دا کوم قیسې چې روان دي، کوم په حجرو او دغه کې چې ناست دي هغه به هم تاسو ویډیو د دې هغه کتلي وي. دغه ویډیو و دغه معلوماتو تاسو سره هم شریک کړو. امید لرم ویډیو به هم خوښه شوي. که ویډیو هم خوښه شوي ویډیو لایک کړئ، او که زموږ په چینل نوي یې چینل سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره. انشاءالله په بل ویډیو کې به ملاویږو. د نن دپاره دا کافي وه. د لوی الله په امان.